د سیرت النبی صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم د وشتمې برخه منوالو تاسو السلام علیکم و رحمت الله و برکات وړاندې کوم. رسول الله صلی الله علیه و سلم او قربان یې اندوالان اصحاب درې کاله په هغه دره او په تنګی کې د ابی طالب محاصره وله، اقتصادي بندیزونه ورباندې لګېدلې وه. نو پر دې باندې ډېر تکلیفونه تیریږي. په مکه مکرمه کې بعضی انسانان لکه هشام بن عمر، دا زړوسان د خلک وه، هغو به دا خبره کوله ول افسوس دی زموږ پر حال، موږ خوراک کوو څښک کوو، زموږ خپلوان و قربان په لوږه او په تندې کې شپې ورځې تیروي. نو هشام بن عمر مخکې چې مکه مکرمه په تحکیږي د اسلام راوړی دی، هر هغه چا چې په کفر کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم برعکس سره لږ محبت ته او احسان کړی وي، هغه الله جل جلاله په اسلام مشرفه کړی دی. هشام بن عمر به وایي د شپې په پټه باندې پر اوښ باندې غنم و اوربشي و اوړه و دا شام بیې پټ ولېږل، شابې ابي طالب ته و هغه درې ته بیې ور واستول. یو ورځ هشام بن عمر زهیر بن امیه ته ورغلی چې هغه د عبدالمطلب لمسی و، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمه زوی و. هغه ته یې وویل ای زهیره، ته خوشحاله ګرځې، ارامه ګرځې، هر څه دې ستا او ستا ماماخیل ډېر په تکلیفو کې دي، نو که د ابوجهل ماماخیل په داسې تکلیفو کې وای نو ته څه فکر کوې؟ ابوجهل به دونه زحمتونه ورباندې تیر کړي وای؟ نو که د ابوجهل ماماګان وای بیا به داسې نه کېدلی، دا چې نن ستا ماماګان دي او دومره ظلم ورسره کوو. زهیر بن امیه ورته وویل زه هم پوهېږم، خو زه یوازې څه نه سم کولی، کاشکې ما یې څو ملګری درلودی. هشام بن عمر ورته وویل زه دې ملګری یم، در زه نور ملګری هم در پیدا کوم. مطعم بن عدی کور ته ورغلل، هغه ته یې وویل چې دا خو څه حالات دي، دا خو زموږ قریبان دي، موږ دونه ظلمونه ورباندې کوو. نو له هغه ځای څخه راولاړ سو، د ابوالبختري و کور ته ورغلل، هغه یې هم د ځان ملګری کړ. لاړل د زما بن اسود و کور ته ورغلل، هغه یې هم د ځان ملګری کړل. پنځه نفره دوی سره جوړ شول. نو دوی ټول پر دې فیصله وکوله چې سهار به په حرم شریف کې چې د قریش مشران راسي نو به هلته دا خبره کوو چې د مسلمانانو پر دغو انسانانو چې موږ ظلمونه کوو باید دا پای ته ورسو. زهیر دا خبره وکوله چې زه خبره شروع کوم، ته زما تایید وکړي. نو کله چې سهار مسجد حرام ته یو ځای ورغلل، زهیر ولاړ سو، دا خبره یې وکوله. ولی د مکې خلکو دا ډېره د افسوس خبره ده، موږ خوراک کوو، څښک کوو، کالي اغوندو، ودونه کوو، کوزدې کوو، او پر بنو هشامو باندې موږ دومره تنګسې راوستلې ده، دومره لوږه مو راوستلې ده چې هغه د درخت پاڼې خوري، هغه وچ لرګي خوري. قسم په الله دغه ظالمانه پرېکړه موږ ته نوره د منلو نه ده، موږ یې متوو. ابوجهل راولاړ سول، هېڅکله دا نشي کېدلی، دا بندیز نه متوم. هغه زمعاره ولاړ سو، ویې ویل یا دا پرېکړه به متیږي، کوم وخت چې دغه پرېکړه کېدله دا خط لیکل کېدی په هغه وخت هم موږ نه وو راځي. ابوالبختري راولاړ سو، کومه خبر چې زمعه کړې ده رښتیا وایي، موږ هم په دې نه یو راځي. دغه راولاړ سو، مطعم بن عدی راولاړ سو، هغه وویل دوی دواړه رښتیا وایي، هېڅکله دا خبره موږ نه منو چې موږ پر دوستانو قریبانو باندې دي دومره بندیزونه چې ماشومان دي له لوږې مري. هشام بن عمر راولاړ سو، د ټولو تایید یې وکړ. ابو جهل ته یې وویل ول هېڅکله نه شي کېدلی چې زموږ د قریبانو اولادونه دي له لوږې مري، او زموږ د قریبانو ښځې دي، هغه له ډېره زوه په بچان ضایع کوي، دا امکان نه لري، موږ دا پرېکړه متوو. ابو جهل ډېر خواشینی سو، ما ته داسې رامعلومیږي لکه دا خبره چې تی د شپې جوړه کړې، دا خبره د یوې خولې راوځي، تی یو پلان لرې، یولکه پلان دی کار شی دی، دا پرېکړه لیک به نور ختمیږي، نور به پر دې مظلومانو باندې دغه د ظلم دغه د ظلم و د ستم حالات ختمیږي. په دې وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک خوب لیدلی دی. ابو طالب ته یې خوب ووایه، ورته ویې ویل چې هغه کوم خط چې کافرانو لیکلی دی زموږ په مقابل کې اتفاق و اتحاد کړی دی، زموږ په مقابل کې چې دوی کوم خط لیکلی دی چې له دغو سره به نه دوستي کوو، نه به قرابت کوو، نه به ښه ورسره کوو، نه به شی ورباندې خرڅوو، نه به ځین رانسو. په هغه خطه کې یو د الله نوم ستا نور هغه خط ټول وینو خوړلی دی.
ابو طالب حال ورته راواستاو دی ته دا خبره ورته وکوله چې هغه ستاسو چې کوم پریکړه لیک دی کوم خط چې مو لیکلی دی زما وراره وایي وایي هغه وینو خوړلی دی یو د الله نوم ورپکښې روغ دی نور خط ټول خوړل شوی دی ورسې خط راواخلي که دا زما د وراره خبره رښتیا وه نو نور ظلم پر موږ باره مه کوئ او که زما وراره درواغ ویلی وه خط روغ و خط سالم و زه زما وراره تاسو ته پلاس درکوم که تاسو وزنی که تاسو پرېږدی که تاسو هر څه په کوئ زه نور کار نه درلرم دلته خو دغه پنځه نفره لکه هشام بن عمر و زهیر بن امیه و مطعم بن عادی و زما بن اسود و دغه خلک چې و دا خو نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم طرفداري یې شروع کړه دی ول بس دا ښه خبره ده ابو طالب ډیره د انصاف خبره کړې ده درځي یا خط راواخو نو خط خو دی لیکلی و په بیت الله شریف کې د ننه راځړولی و هیچا کار نه سوای په درلودلی درې کاله دلته وسول خط چې راواستی چې په کومو کپړو و په لښتکانو و په هغه اوسپینو کې خط یې ټینګ کړی و هغه باوجود وینه ورغلې وه خط یې ټول خوړلی و سیر د الله جل جلاله نوم مبارک هغه دغه ولو نو خراب سوی نو ټول خلک ټول خط خراب سوی و ټیک په ټیک دا خط ټول وینو خوړلی و نو خط چې سره وغوړوئ خط نسته صرف یو د الله نوم دی نو ټول کافران چې دلته ولاړو پر هغو باندې څټې وځړېدې او دغه د ظلم وخت باره پای ته ورسېدی چې دا د نبوت لسم کال او پر اووم کال باندې پر دې بندیزونه ولګېدل اتم و نم و لسم کال دغه درې کاله پر دې دا سخت سخت کلیپونه راغلل نو دلته چې بندیز ختم سو ابو طالب او د هغه ملګري و حرم شریف ته راغلل توپونه یې وکول او د بیت الله شریف یې په دا استر و پر دا پوش باندې لاسونه ونیول د بیت الله شریف یې پرده یې ونیوله ابو طالب او ملګرو دا دعا وکوله یا رب کومو خلکو چې پر موږ ظلم کړی دی او زموږ سره یې قرابت پرې کوي او زموږ عزت یې حلال وبولي او زموږ څخه یې بدله اخیستله او موږ ته یې تکلیف رارسوه یا رب ته یې بدله ورڅخه واخلي نو هغه و چې کوم غټ غټ کاپیرانو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډېر تکلیفونه رسولي وه هغه الله جل جلاله په داسې مرګو باندې مردار کړله چې مسلمانانو ته عبرت دی او کومو انسانانو چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت په کفر کې کړی و هغه الله جل جلاله په داسې اسلام باندې مزین و مشرف کړل چې په دنیا کې بیا د جنت زیرې هم ورباندې وسو سیرت النبی صلی الله و سیرت المصطفی صلی الله علیه وسلم سبحان 201 بیا تر 203 او دغه رنګه تاریخ تبری او فتح الباری او دغه رنګه نور د سیرت کتابو دا واقعات ذکر کړی د طبقات ابن سعد او سیرت المصطفى جلد اول الله جل جلاله دې موږ ته توفیق راکړي چې سیرت رسول الله صلی الله علیه وسلم په غور سره واورو د رسول الله صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم چې له دغه تقالب پر اخلاصیږي دلته بارد رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک صحابه کرام اکثر مهاجرین کی جزی هجرت کی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په مکه مکرمه کی تکالیف نور هم ور باندې راځي د اسلام په لار کی او اخر رسول الله صلی الله علیه و آله و صحابه وسلم تعالی جل جلاله اجازه د هجرت او د جهاد واړو کی په دې مراحل کې رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک و اسمان ته ځي معراج ته ځي د معراج سفر لري او د ابو بکر صدیق رضی الله عنه مبارک هجرت چې حبشه ته اراده د هجرت وکول خو بیا بیرته پاتې شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیا په یوه ورځ باندې مهاجر شو مدینه منورې ته نو د صحابه کرامو محبت چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سره وو هغه په دنیا کې مثال نه لري کوم خلکو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د کفر په لباس کې محبت کړی دی هغه الله جل جلاله د اسلام په لباس مشرف کړی دی د سیرت چې موږ بیانوو مقصد مو دا دی چې محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم ورپکښې پیدا کړو محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم ورپکښې ډېر کړو محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځان کې راوړو که د دې سیرت او د دې صورت چې موږ بیان کړو
نو اهمیت ته دې زموږ په زړه کې کښینې. الله دې ماته توفیق راکړي استیارت ته ته پراکم تاسو او ماته دې الله توفیق راکړي چې عمل ورباندې وکړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.